السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دردناک خبر مہ تراغلے دے چې د سلور کلو ماشوم ډیر بے درد سره قتل شو او د قتل نه پس بیا لختی کې واچل شو. ملګرو دی سلور کلو ماشوم سره دومره غټ ظلم اخر اول چا وکړو او پس وجه وشو ځکه چې هغه قاتل پولیسو گرفتار کړی دی او ټول حقیقت یې بیان کړو. ملګرو کو تاسو ځان ندی واقع غینه پورا خبرول غواړی نو زمنګ ددی ویډیو کتونه مخکې تاسو زمنګ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د بیل نشان وخی چې تاسو ته زمنګ خبر ډیر زر در رسی. ملګرو یو دردناک خبر مه ته راغلی دی چې د سلور کالو ماشوم ډیر بې دردې سره قتل شو او د قتل نه پس بیا لختی کې واچول شو. ملګرو دومره غټ ظلم خو څوک چا سره نه کوي ځکه چې د سلور کالو ماشوم باندې خو د هیچا هم حق نه وي او په سلور کالو ماشوم باندې خو څوک د ګل غزار خو نه کوي. داسې کم یو ظالم راپاڅېدو چې ماشوم یې ډیر بې دردې سره قتل کړو. ملګرو تاسو په خپله دې ویډیو کې د هغه ظالم خبرې واورئ. ملګرو هغه ظالم دا ویلي دي چې زم یو هفته کېږي چې دی ماشوم پلار سره موږ جګړه کړې وه خو ما ورته زړه کې اچولې وه خو ما نه ډېره عظیمه ګناه وشوه ځکه چې ما یې د پلار زور د دې ورکوټي زوی نه ویستو. نو ملګرو دومره غټ ظلم خو څوک نه کوي ځکه ستا خو د پلار څه کار و خو د صبر نه به دې کار اخیستی وې جرګه مرکه به دې کېنولې وه. دومره غټې دغې ته څه خبره جوړېده چې تا پکې د څلورو کالو ماشوم ډېر بې دردې سره قتل کړو. ملګرو حکومت ته پکار دی چې دې کس ته دې سریام پنسي ورکړي ځکه چې ډېر غټ جرم کړی دی. دوی یو د ګل غوندې ماشوم ډېر بې دردې سره قتل کړی دی. ملګرو دا زموږ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي. د دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زموږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلۍ بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسی. السلام.